السلام عليكم ویلکم ٹو زما کلے کوٹلی کلان کیو زلبے تو ستار کلے پدی مکا بنے بس جنوزگی سره موجود یو او کلی کی فوتگی شوی د کوٹلی کلان د محله نام اورخلو اتا محمد عرف مامو په مامو بونیو مشهور هغه په حق رسیدله د 11 بجې جنوزه ده او بس والد محترم شو اسف امیر صاحب او زید محمد فیدا محمد شاید محمد دغه والد محترمو الله دې وبښي ټول مؤمن مسلمانان دې الله پاک وبښي ټول عالم اسلام دې پر دعا کوي په دې مقام باندې بس دوستو ستاسو بینځله خیر سره جنوزي ریکارډینګ کوو 11 بجې جنوزه ده هی موږ سره اوسه ویډیو وګوره او اے مغفرت دا ټول عالم اسلام دې پر کوي بس ګوډی رور راغلې راو وته ان شاء الله خیر سره او 11 بجې جنوزه ده ودي مقام باندې بس ریکارډینګ کوم شبیر نشته راغ لور د اسلام آباد تاسو کور پسې ان شاء الله تاسو به جنازه ریکارډ کوو که خیر ها مو سره اوسه جنازه را ورسیده بس په دې مقام باندې خیر سره شاکوټ مقبرې ته راورسېدو او جنازه را روانه ده خیر سره جنازه وشوه اوس به تاسو ته قبر ریکارډینګ کوو بس دعا ورته کوې ها ټول عالم اسلام دې پوره موږ سره اوسې ها رسا بالکل بالکل خدای ستر کړی وو د داتر ستر کړی وو بالکل بالکل امیر صاحب دې هو کنه مار حق ته نه نه بس لمبر خبره ده لمبر
السلام عليكم. وعليكم السلام. دو بس خبر ده ان شاء الله او بس تیار ده او بو ان شاء الله بس جنازه روشی دفن سلسله بو بجوری کیجی لا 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 لا
چې کله منګه دالو کومسکي نومګو چې ما دګیو دین
الله باچا دې مالک دې د ورځې د جزاء او د بدلې د قیامت نو زمنګ د نور کفارو نه امتیاز دادې چې هغه د اخرت ورځ نه مني دوباره ژوندون نه مني او منگ هر ورځ منگ ځان ته مخته کوو چې الله د ورځې د جزاء د قیامت مالک ته حساب کتاب بکیږي بیا دویم نمبر مخ مونږ کولو قرآن لوستی دی لولو اورېدلی دی کله چې الله تعالی د مؤمنانو متقیانو صفات بیانوي نو اوله پاره دویم مخ الف لام میم کفارانو دپاره د متقیانو صفات چې بیانوي نو په پنځو اوصافو کې یو صفت د متقی دا دی چې وبالآخرت هم یوقنون الله رب العزت دا فرمایي چې مؤمنان متقیان دا هغه خلق دی چې د آخرت په ورځې باندې یقین کوي ورځ د آخرت را روانه ده دا دنیا دا دارالبقا نه ده دارالپنا ده د مقبره کې مشران کشران امزولی نارینه زنانا خپل پردي دا پکې پراته دي څوک یو ځای کې وفات هغه دلته مدفون څوک د چا مخ کې وفات څوک د چا غیږ کې وفات اکثر پکې ستاسو خپل خلق دا موږ ته مقبره په خپل یو لوی سبق راکې چې د دې ځای د پاره به یو کار کې نو د متقی یو صفت دا دی چې د آخرت ورځ مني او کم مؤمن سره چې د آخرت او د دې ځای حساب وي چې زما سره به حساب کتاب کیږي ورځ را روانه ده هغه د ظلم نم ځان ساتي هغه د زیاتی نم ځان ساتي هغه د بل د دوکو کولو نم ځان ساتي هغه د پردي حق نم ځان ساتي ځکه چې دې ځای کې به زه څه کوم یو ډېر پراخه کور دی د یو سړي ډېر مال جایداد دی بلکې د ټولې دنیا باچا دی د هغه باچا هم دا ځای دی دنیوي او د یو فقیر محتاج هم دا ځای دی دا ځای چې موږ قرآن دویم آیات ما لوستی وو سورت التوبه لسمه پاره کې کم آیات چې ما لوستی وو پای کوم الله تعالی فرمایي چې منافقان د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په وخت کې هغوی به دا غوښته ظاهر کې خو ځان یې مسلمانان حسابول ګرمي وه د ګرمۍ موسم و غزوه تبوک چې دی تبوک تقریبا د مدینې منورې نه 800 کیلومتر کې لرې فاصله ده كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله تعالى زمون دا مشر شو فاتشه دي الله دا مغفرت نصیب کا الله بیماری تیر کړی دا دغه بیماری سبب د عفو د گناهونو وګرځوا الله کوم خطا ته شوی دا غور تماف کی الله تعالی په سوال جواب کی استقامت ورته ور کی نور چې کوم د ایمان سره تلی دی الله نوی دی زاړی دی ټول مغفرت نصیب کی الله د ټول مغفرت نصیب کی موږ غندو تا په صراط مستقیم باندې د سی عمل توفیق تاکي الله د بچو تاسو په ټول او الله تعالی سب جمیل ور نصیب کی الله د زوم غم دا آسان کی الله مشکل ذات آسان کی من چې بار دی الله تعالی ابوی ته صبر ورکی چا چې د خدمت وکړو د قبر او د هر څه پرې ګرمۍ کې الله تعالی دې تقیرات او د قیراتین ثواب ور نصیب کی الله کمرونو چې خدمت قبول او د دې اجر ور نصیب کی وصل الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین وا په دې ځای باندې ختم شو بس مرګري بیا دراتو کوشش مکوې بس د فن سلسله وشو او دغه مرحوم قبر چې دغه بعد دغه دیني احتتام پذیر شو خالق دغه روان شو بس ټول عالم اسلام دې بوره دوا کوي او ما موچ وفو شو دوته دوا کوي څومره مرده ګون چې وفو شي ټولو ته بس مغفرات دوا کوي او کابر تیار شو بعد غلی خارج لوړو امید سود د ویډیو وی توسه هغه وی خوښ وی ویل چې بده کې توسه دهو کوي ټول عالم اسلام دې پورا او د جنوزی ویډیو وا څه غلطی شي مو فی غړو دما خلو بل کلیپ کې به ان شاء الله خیر سره وسو